بسم الله الرحمن الرحيم. 26 جنوري بروز جمعه د چلور بجو پټم په درګه ملاکند ایجنسی کې د پاکستان تحریک انصاف قومي اسمبلی امیدوار زما خوږ ورور جنید اکبر خان او صوبائی اسمبلی امیدواران پیر مصبر او شکیل خان په دې حلقو پسیل دی گنوی سنگ او کمپین پر با جلسی دو زو انوائٹ کرده این نو ما زبا چکم دی 26 تاریخ تبا 4 بجه نا مخش مخش بز انشاءاللہ در گئی تا در جان دی ملاکند او دی ملاکند سرا شورا گردنوا چی کلی علاقی دی او طولو پی ٹی آئی ورکر سپورٹر سما خواستا چی رائی سو چی دا جلسر سر اکشلی کو ملاکند خلکو دا در توان چې ډېر ټولي لیډران مو پیدا کړی دي. ما زړه د دغه جنید اکبر او شکیل خان چې ډېر په میان یم، ډېر د تورې د تکړهتوب خلک دي او ډېر الحمدلله چې داسې خلک او وینو یې نو موږ هم حوصله ورسره پیدا کېږي. ډېره مننه.